Assalamu alaikum. I am Yaqoob Khan, General Manager Greenwend Energy. تاسو ته د Greenwend Energy official YouTube channel کې هرکلی وایم. څنګه چې تاسو ته ښکاري زه اوس په دې وخت کې په یو سایټ باندې موجود یم او د دې لوکیشن دی درمنډي ګارډن ورسک روډ. دا زموږ د کلاینټ چې کوم ریکوایرمنټس کوم راکړي وو کوم د هغې چې لوډ وو د هغې مطابق ورته موږ سجست کړی دی چې کوم د هغې ریکوایرمنټس وو هغه وو 3 یو نیم ټن DC انورټر ACs 2 ریفریجریټرز یو 5-6 فینز وو او LED لایټس وو 7 نو د دې د ریکوایرمنټس مطابق چې ته موږ چې کوم سیستم سجست کوو هغه دی 8 کیلو واټ هایبرډ سیستم. هایبرډ سیستم ولې سجست کوو د هغې شاته ریزن دا و چې دلته د بجلۍ ډېره مسله وه. دلته بجلي ډېر زیات ایشو خلک ورفیس کول د دې وجې چې کومې د موږ بیک اپ لپاره هایبرډ سیستم مطلب هغې سره بیک اپ ووي نو موږ ورته هایبرډ سیستم سجست کوو. ها اوس دې سیستم کې چې کوم موږ څه اکوپمنټس یوز شوي دي هغه سٹارټ اول پینلز د موالو پینلز دی کې چې کوم دی JA والا 545 واټ پینلز یوز شوي دي چې کوم 15 نمبرز دي ٹھیک شو. باقي دی کې چې کوم دی کوم دغه یوز شوي دی انورټر هغه هایبرډ انورټر دی. هایبرډ انورټر کوم یو موږ بیا سلیکټ کوو هغه دی ډایټروکس سلیکشن ولې وشو د هغې شاته ریزن دا دی چې هغه فل آپشنل انورټر دی. دې نه پس بیا موږ بیټریز په دې کوم یوز کړي دي بیټریز په دې کې یوز شوي دي 1800 ټیوبلر بیټریز یوز شوي دي فونکس والا او د دې چې کوم سټرکچر یوز شوي دی په دې کې هغه L3 سټرکچر دی. دا سټرکچر چې کوم یوز شوي دی دا L3 سټرکچر دی او تاسو لیدلی شئ شاته چې دا د دې فیس چې کوم دی داسې دی. دا ولې داسې دی د دې ریزن شاته دا دی چې کوم د دې پینل چې موږ لګو دا ساوث فیس دی. دا د دې کور کوم ډایرکشن هغه دی ایگزیکټلی ساوث فیس نو د دې لپاره موږ دا داسې پینل چې کوم ډایرکشن ساوث فیس ځکه چې باندې میکسیمم بیا سن لګي او میکسیمم پروډکشن. بل دا موږ چې کوم سټرکچر بل لګولي دا LP سټرکچرز موږ لګولي دي او دوم لاندې لګولي دي یو شوي دی او دویم چې کوم دی اوس لګي لاندې د هغې وجه دا ده چې کوم موږ بره ولګول نو هغه 3 لګېدلي وي ځکه چې باقي نور دوه سره دلته به لګول نو هغې ریفلیکشن پرې راتلو د هغې وجې چې کوم د هغې وجې د دې بیټریز چې کوم بیک اپ دی هغه 5 to 6 فینز او دغه شان 6 to 7 لایټس دا تقریبا منیمم 10 اورز پورې هغه چلی بیک اپ ورکوي. او بل دا چې کوم زموږ سیستم دلته لګېدلی دی 8 کیلو واټ هایبرډ سیستم د دې منتھلی چې کوم جنریشن دي د یونټس هغه 1000 نه 1200 پورې پر منث د دې جنریشن دی او د دې وجې چې کوم سیوینګ کېږي منتھلی نو هغه 25000 پر منث د دې سیوینګ دی. دا اوس به راشو موږ د خپل د پروډکټس وارنټي باره کې به خبر وکړو چې کوم دی کې موږ پروډکټس یوز کړي دي. فرست موږ د پینلز نه سټارټ وکړو په دې کې کوم پینلز یوز شوي دي هغه ټیر A والا دي ګریډ A پینلز دي ټیر 1 والا کوم چې JA پینلز دي 545 د دې وارنټي 25 ایئرز ده او چې کوم دی کې د دې پرفارمنس دی هغې وارنټي 25 ایئرز پلس ده. او بل خبر ده سیکنډ موږ چې کوم دی کې انورټر یوز کړی دی هغه ډایټروکس دی او د هغې وارنټي 5 ایئرز پلس دی او په دې کې چې کوم موږ سټرکچر یوز کړی دی L3 سټرکچر د دې 20 ایئرز پلس او بل د دې کوم بیټریز دي هغې 1 ایئر پلس. اوس به موږ راشو د ویډیو ټول نه امپورټنټ یو خبرې ده چې کوم ده دې څومره خرچه ده. دا کوېسچن زموږ نه په ډفرنټ ویډیوز کې په ډفرنټ موقع باندې مختلف خلک بیا تپوس کوي چې په دې باندې سیستم باندې څومره کاسټ رالو او څومره خرچه به وشو. نو اصل کې دا سیستم چې کوم دی کله ډن شوی دا په بیک جون کې ډن شوی او د دې هغې مطابق د جون کوټیشن مطابق په دې باندې تقریبا 12,50,000 خرچه راغلی ده اوورال سیستم باندې. او بله خبره دا ورسره زه هم اډ کول غواړم چې موږ اصل کې پرایسز اکثر په دې ویډیوز کې دې وجې نه وایو چې اکثر خلک وایي چې دا سیستم په 8 کیلو واټ سیستم په 1250 کې لګېدلی دی نو اوس هم هغه شان خو اصل کې دې کې ریټس کې ډېر اپس اینډ ډاونز راځي ډېر فلکچویشنز راځي د هغې وجې چې کوم دی مونږ هر چا ته مطلب ویډیوز کې د ټول دغه ډیټیلز ریټس مونږ نه وایو د هغې وجه همدا ده چې دې کې اپس اینډ ډاونز ډېر زیات دي. مې بي تاسو اپکمنګ ویډیوز کې وګورئ د هغې چې کوم مونږ همدا سیستم مونږ بل ځای کې انسټال کړو کېدای شي په دې کې پرایز های شوي یا کېدای شي کم شوي وي نو د دې وجې چې مونږ چې کوم دی هر چا ته فکس پرایز نه شو ویلی دا په ویډیوز کې مونږ دا منشن کوو خو ډېر خلکو کوېسچنز کړي وو الریډي په ډېر ویډیوز باندې کمنټس شوي د هغې وجې ما منشن کړو خو دا ډیپنډ کوي وت ټایم کنه چې په دې کې څومره
تاسو غواړئ چې تاسو ګرینوینډ انرژي د خپل سیستم ولګوئ، تاسو غواړئ چې د دې خپل ډیټیلز باره کې انفارمیشن تاسو والئ، تاسو موږ سره به لاندې کوم نمبر چې ورکړل شوی دی په دې باندې تاسو موږ سره کانټیکټ کولی شئ او تاسو ته به فري کوټیشن هم سند شي، تاسو د لوډ کیلکولیشن به وشي، تاسو ته به څونه منتلي ستاسو جنریشن د سیستم دی هغې باره کې ټول ډیټیلز هغه فري اف کوسټ او بل تاسو چې کوم سټرکچر به ستاسو لپاره یوز کېږي او کوم پراپر هغې سروې چې کوم دی هغه ټول به ستاسو لپاره فري دا سروس ګرینوینډ فري پرووایډ کوي. تاسو زر د زر رابطه وکړئ خپل سیستم زه به د خپلې